بسم الله الرحمن الرحیم. زه ماتی کا کړي وره بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم. نن زما سره موجود دی د مظلوم ولسی تحریک ډیپټی جنرال سکرټری بلوچستان جناب فیض الله چغزی صاحب. د سبا د دوی د مظلوم ولسی تحریک په حواله باندې به انټرویو خو جی محترم فیض الله چغزی صاحب ته ټول د مخ خطا ته په پروګرام کې شرغلاس وایو. اولنی پوښتنه مستاز د مظلوم ولسی تحریک په حواله ده، ستاسو د پارټي مقصد ایجنډا او اولنی فوکس پر کوم شی دی؟ مننه عتیق خان چې تا موږ ته ټیم راکړي او ستا د چینل د ملګرو او د ټګردو شکریه. زموږ مظلوم ولسي تحریک پر دې شی جوړ شوی دی چې ګوره موږ د مظلومانو ملګري یو. زموږ بلوچستان زموږ په ډېرو سیمه باندې تعلیم نسته، سیاحت نسته، روزګار نسته. نو زموږ مظلوم ولسي تحریک مین مقصد هم دا دی چې موږ خپلې علاقې له تعلیم راوړو، سیاحت راوړو، روزګار پیدا کړو. زموږ مین مقصد هم دغه شی دی. مظلوم ولسي تحریک خاص کار موږ دغه شی دپاره کوو. فیض الله خانه، یقینا صحت، تعلیم او روزګار دا خو بنیادي ضرورتونه دي. دلته په دې معاشره کې یو ناسور چې هغه منشیات ورته ویل کېږي بیخي ډېر زیات دي. په دې حواله ستاسو کوم نظر دی یا کوم سوچ فکر دی؟ زموږ مظلوم ولسي تحریک پاکستان حاجي سیلاب خان چې کوم زموږ جرنل سکرټري د بلوچستان او صدر ایف افغان صاحب زموږ یو پلان جوړ کړی دی چې موږ د دې د ناصر د پاره یو خپل د دې یو سیستم یو سیټاپ جوړو چې د دې علاج وسی. خو زما د بلوچستان د ګورمنټ صدا خواسته چې ګوره دی په یو کونج کې په یو دغه کې سی پول الته مې پوزول تی دی راوښړل علاقو ته مې راوستول. دی د یو سړي بجای 15 ځوانان نور پنه شو وخت کوي. نو لیازه دا ښه عمل نه دی. سرکار دی پر دې شی باندې نوټس واخی. موږ د نگران وزیر اعلی ته دا خواست کوو چې بای پر دې شی باندې دی غور وکړي او پر دې شی باندې نوټس واخی. موږ مظلوم ولسی تحریک د دې شی برپور مزمت کوو او د دې شی چې په کم کم ځی کې د دې شی اډی یا سیستم مې موږ مظلوم ولسی تحریک بلوچستان حکومت ته خواست کوو چې دا شی ختم کړي، دا نستور ختم. استاد د پارټي چاغه ورځ البرداری ولا کوم چې کابینه اناونس ولا داغه به تاسو نه کار کړی؟ یار موږ مظلوم ولسی تحریک پاکستان لګیا یو. زموږ بلوچستان دفتر تیار دی، انشاء الله په یو ورځ کې موږ ابتدا وکړو. او موږ دغه بعد یو ورځ هم نه کښېنستلی. زموږ د بلوچستان یو ملګری هم نه دی کښېنستلی. لګیا یو موږ انشاء الله ضلع پر ضلعو باندې کار شروع دی، پر تحصیلانو کار شروع دی، حتی چې موږ د یونټانو پورې کار کوو. یو یو ګلی یو یو کور د موږ مظلوم ولسی تحریک د بلوچستان چې کوم ملګري دي ګرده په همت لګیا دي، شپه ورځ یې پر ځان یوه کړې ده. اور انشاء الله د دې به ښه ریزلټ راوځي که خیر. لوډ شیډنګ په بېخي ډېر زیات وي په دا کوچلاق سیمه کې. ستاسو په دې حواله څه نظر؟ لوډ شیډنګ زموږ کوچلاق تباه او برباد دی. نن شپږمه اوومه ورځ د زموږ پښتون یونټ وزیر آباد ملګري داسې د درې څلور نور چې کوم کلي دي دا ډېر په عذاب کې دي، ډېر په تکلیف کې دي. او بل دویمه خبره دا ده چې د چا به مخکې بلان راکړل 450000 روپۍ، د هغو بلان 8000 راستولي دي، 10000 روپۍ راستولي دي. نو دا شی زموږ پر غریبانانو باندې ډېر غټ بوج دی، پر کوشلاق پر عوام باندې بوج دی. موږ د وابده والا ته خواست کوو چې پر دې باندې نظر اسانی وکړي او د دې غریبانو اسیم غربت مهنګایي کمر ور مات کړی نه ماته کړې ده. نو باید چې وابډه د دې څه ناجایزه پایده نه واخلي. که چې ډېرې دی ناجایزه پایده اخلي بیا موږ مظلوم ولسی تحریک د دې دپاره لاینه موږ چې کوم دوباره خپل عمل کوو، لاینه عمل کوو. پر دې باندې موږ بلوچستان کمیټي او مرکز سره مشوره کوو چې بیا کومه د بالا د خواست موږ ته هدایت وو. ان شاء الله موږ پر هغه کار خیر. دا نور پاچیان د خواست جزیه اورمه وایي که دا بلان نس کنټرول نو بیا موږ عوام ته دا پیغام لرو چې دوی د بلان نه کې جمع. په دې والا بیا تاسو څه وست؟ هغه دارې پارټۍ د هر سړي خپل سوچ خپل نظریه ده. موږ د چا د سوچ او د نظریه سره خاص دغه نه ساتو. موږ مظلوم ولسی تحریک د بلوچستان د وابډه صدا خواست کوو چې زموږ پر الکا زموږ پر خلکو لږ نظر اسانی وکړي او دا کم بلان چې راغلي دي باید چې پر دې باندې کم سه کم دی چارجز واچي. مهنګایي زیاته ده، د عوام ساه بنده ده، باید چې دی کار نه وکړي. او زموږ د بلوچستان د یوې ویل کې خاص کر د کوچلاق تحصیل د مرګرو او د کم کلی چې ما در یاد کله دی کې بجلی نسته او بلان راځي. نو موږ دا خواست کوو چې د کوچلاق خلک دی خپل بلان جمع کړي چې موږ بلان وکړو جمع دا بیا موږ ته نور مصیبت جوړیږي. زموږ د کوچلاق ایم این ای صاحب ایم پی ای صاحب تیر 15 کاله چې کوم کارګردګي وه
په دې حواله ستا څه نظر دی، ته څونه ځې مطمئنه؟ عتیق خان ما مخکې هم دغه کړی دی، زموږ بزرګ دی ملک صاحب، موږ احترام کوو او د ملي عصمت الله خان هم احترام کوو، خو چونکې زموږ مجبوري ده، دوی زموږ د حلقې چوکیداران ول، دوی زموږ حلقې ته پنډنګ زیات شوی دی، دولس یولس ارب روپۍ پنډنګ شوی دی، باید چې دوی په دې کې کم سے کم نیمای خو لګولی وای. ما مخکې ملګرو ته ویلي دي چې باید دا کوچلاغ دا زموږ چې کومه حلقه ده، دا ډېره کوچنۍ حلقه ده، چې پر دې باندې ښه پوه انسان راسي، ښه کارنده انسان راسي، چې یو ناظم راسي، دا زموږ د کوچلاغ مسایل او مسلې به بالکل حل سي. نو ایم این ای او ایم پي ای خو ډېره غټه خبره ده، خو دوی چې کومې دعوې کوي، دوی چې کومې نارې وایي، داسې زما په نظر به زه هم دوی دی کار نه یې کړی، چې دغه ګوره تعلیم یې نه دی راوړی، سیات یې نه دی راوړی، بیروزګاری یې نه ده ختمه کړې. ټیک دی، یو پنځو کرو ته به روډ ورپخ کړی، یا به یې یو داسې سړي ته ټسمامر ورکړی چې هغه د ده دپاره یا ده به قسم پکړی. ګوره اوس خو نن سبا خو سیاست داسې روان دی، ټسمامر درکوم قسم را سره وکړي، یا دا شی درکوم ما سره قرآن وکړي، دا سیاست نه دی، دا د سیاست دغه په زوام نه زما په نظر. خو دوی چې کوم کار کړی دی زه خپله نه یم جن مطمئنه، که زه جن مطمئنه ولی نو کشلاغ به هم مطمئنه ولی. مطلب د روډ په حواله، د نالۍ په حواله، د ټرانسفارمرو، د نور چې کوم کارونه دي، که هغه د سپورټس کوم سپورټس په مت کې، که د تعلیم په مت کې، هغه کارونه موږ لیدلي دي، که هغه د صفایي مهم په مت کې، میگا پروجیکټس هم زه داسې خبر یم چې نوکریانې هم راوړي دي، نور خامخا یو څه کوتاهي به یا بدونه و دوی ته پنډ نه وي رسوي، خو دوی به زوم خپل تر وسه همت کړی. ملک صاحب ما تاته وویل عتیق خان چې موږ د یوې سیاسي جماعت هم نه خلاف دی، نه د یوې پارټۍ خلاف یو، صرف زموږ مجبوري دا ده چې زموږ د کور چوکیدار باید چې موږ مظلوم ولسي تاریخ موږ دا سوچ دی چې زموږ د خپلې ګلۍ، زموږ د خپل کور، زموږ د خپلې حلقې چوکیدار موږ په خپله وټاکو، باید چې د بارسه سړی پر موږ نه سي مسلطه. زما مقصد دا نه دی چې مطلب زما ټارګیټ ملک نعیم صاحب دی یا زما ټارګیټ ملي عصمت الله خان دی، زما مقصد دا دی چې د کوچلاغ دوام مس زما دا خواست دی چې د خپل کوچلاغ سړی وټاکئ، دی سړی وټاکئ چې سبا تی کار په کولی سي، ستي هغه ته یو لار جوړیږي چې تی هغه ته ورکللی سي، باید چې په لین کې تی نه ورته ودرېږي. ګوره زموږ چوکیدار دی، باید چې زموږ بادار نه سي جوړ. نو زه د دې د کارو د دې سیستم زوم د کوچلاغ تحصیل صدر یم، پر یوه یوه شي زما نظر دی، پر یوه یوه کلي مې نظر دی. عتیق خان چې کوم زموږ حق دی، زموږ د کوچلاغ حق دی، زموږ د خلکو حق دی، هغه حق کوچلاغ ته نه دی رارسېدلی. نو را روان الیکشن کې به د کوچلاغ عوام او په بورپوره تعداد باندې دوی ته خپل دغه ورښکاره کړي چې دوی کار نه دی کړی. اخر کې د کوچلاغ ولس ته څه پیغام لري؟ د کوچلاغ ولس ته دا پیغام لرم چې دا کوم ووټس دی په جوب کې دی، دا کوم شناتکارټس دی په جوب کې دی، باید چې دا تی په یو ځای یا پنجاب کې یا په سند کې په دې باندې د پلس سزا نه کې خلاص. دا ډېر غټ پاور دی، دا ډېر غټ زور دی چې ته یې دی سړي ته ورکوي، باید چې هغه ستي د ګلۍ چوکیدار جوړ سي، ستي بادار نه سي جوړ. نو د کوچلاغ خلک سمجداره دي، پوه دي، لکه پړه ډېر پکښې دي. نو انشاءالله د مظلوم ولسي تاریخ ملګري هم ډېر دي او د حاجي صادق خان سپورټران هم ډېر دي. را روان وار موږ بورپوره مطمئنه یو چې د کوچلاغ عوام هم مظلوم ولسي تاریخ ته ووټ راکوي او زموږ انتخابي نشان منګی دی، پر منګی به ووټ وي. ډېره مننه. دا د مظلوم ولسي تحریک ډپټي جنرال سکرټري بلوچستان جناب فیض الله چغزي صاحب چې د په مختلف موضوعاتو باندې ډېر تفصیلا د خپلو خیالاتو اظهار وکړي، د بل پروګرامو پورې زه او زما ټیم ته راکړئ اجازه. ډېره مننه.